خپرونه په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم. زمنګ د نننې خپرونه موضوع بیا هم تیمم او همدارنګ اذان او د منځ مسائل. اول په دې باندې پوه شو چې تیمم څه ته وایي. تیمم په لغت کې قصد او ارادي کولو ته وایي. تیمم په لغت کې قصد او ارادي کولو ته وایي او شرعا یا اصطلاحا په پاکه خاوره یا په هغه څه چې د ځمکې له جنس څخه وي د مخ او لاسونو مسح کول. مسح الوجه واليدين عن صعيد مطهر. په پاکه خاوره یا هغه شی چې د خاورې د جنس نه یا د ځمکې د جنس نه وي په هغه باندې د مخ او د لاسونو مسح کولو ته تیمم ویل کیږي، چې هغه شګه وي که چونه وي یا نور شیان. د تیمم په باره کې الله رب العزت په خپل کلام کې فرمایي په سورة النساء کې: وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم إن الله كان عفوا غفورا. الله رب العزت فرمایي کچیر تاسو ناروغه یاست یا په سفر کې یاست یا کوم یو ستاسو له تنګځای یعنی بیت الخلا نه راشي او یا تاسو ملامست کړی وي د ښځو سره او بیا اوبه پیدا نه کړئ، نو په پاکه خاوره باندې تیمم وکړئ او طریقه یې الله ورښیي چې بیا مسح وکړئ په مخونو او خپلو لاسونو. بېشکه الله پاک زیات مهربان او بخونکی ذات دی. د تیمم فرضونه زمونږ فقها لیکي چې په تیمم کې درې شیان فرض دي. اول، نیت کول. په کوم وخت کې چې ته تیمم کوې په خاورې باندې، نو نیت د پاکي به کوې. دویم، دواړه لاسونه په پاکه ځمکه کې ښودل او لاسونه په مخ داسې راښکل چې د مخ یوه حصه هم پاتې نه شي. دریم، دواړه لاسونه بیا په پاکه خاوره وهل او د سنگلو سره په دواړو لاسونو داسې راښکل چې لږ ځای هم پاتې نه شي. دې ته تیمم ویل کیږي او دا د تیمم فرضونه دي. په تیمم کې درې شیان فرض شول: یو، نیت کول د پاکي. دویم، یوه ضربه یعنی د لاسو وهل پاره د دې چې په هغه باندې مخ مسح شي او د مخ یو ځای هم پاتې نه شي. دویمه ضربه لاسونه به په ځمکه وهي دې لپاره چې په هغه باندې دواړه څنګلې په هغه باندې مسح کړي. د تیمم سنتونه زمونږ فقهاو د تیمم تقریبا 15 سنتونه بیان کړي دي. لومړی، چې کله تیمم کوي باید بسم الله الرحمن الرحیم ووایي. دویم، زړه کې به نیت وکړي. یو خو نیت د پاکي چې کوي اخو فرض دی خو به وایي، خو په زړه کې نیت کول دا سنت دي. دریم، په پاکه ځمکه دواړه لاسونه د ورغو د اړخه په پاکه خاوره ووهي. څلورم، دواړه لاسونه په مخ راکش کړي که چیرې لاسونو پورې زیاته خاوره نښتې وي کولی شي چې لاسونه وڅنډي. پنځم، لاسونه په پاکه خاوره ووهي، بیا دې په دواړو څنګلو اول په ښي څنګل چپ لاس راکش کړي، بیا دې په چپ لاس تر څنګلې پورې ښي لاس راکش کړي. دا د تیمم سنتونه دي چې زموږ فقهاو بیان کړي دي. اول دې د چپ لاس دا درې ګوتې آخري ونیسي او د ښي لاس د درې ګوتو د پاسه دې راکش کړي مغسې تر آخره پورې، او بیا د لاس واړی په دې دوه ګوتو باندې دې د لاس دا بل مخ مسح کړي، همدارنګه چپ لاس. اوس په کومو وختونو کې تیمم وهل تا ته روا دي؟ کله چې اوبه د یو میل یا دوه میل نه لرې وي، دوه کیلومتره یا درې کیلومتره اوبه ستا نه لرې دي او د منځه وخت دی، ته کولی شي چې دلته تیمم وکړې. دویم، کوهی او څا شته لاکن د اوبو د راویستلو اسباب نشته، رسۍ او بوکه نشته چې هغه ته په کوهی کې ورکته کړي او د هغه ځای نه اوبه راوباسي، نو دلته هم تا ته تیمم وهل روا دي. دریم، د اوبو خواته په تللو د څه ضرر رسېدلو ویره وي، هلته یا دښمن دی، اوبه شته نږدې دي، خو د اوبو خواته چې ځي تا ته د ضرر ویره ده یا دښمن دی. همدارنګه یا ځینې حیوانات دي چې د هغو د ویرې ته نشي کولی چې د هغه ځای نه اوبه راوړي، بیا هم کولی شي چې ته تیمم وکړي. څلورم، چې سړی مسافر وي یا په موټر کې سور وي یا په الوتکه کې سور وي
او هلته د اوبو انتظام نه وي، یا موټر درته په لاره کې د منځل لپاره نه دري چې د منځو وخت راځي، ته کولی شې په موټر کې هغه خپل صادر باندې تیمم ووهي او د هغه نه وروسته خپل منځ ته ادامه ورکړي. پنځم، د څه ناروغي ویره وي چې د اوبو په استعمال سره د ناروغي د زیاتېدو سبب کیدلی شي، ته ناجوړه یې، څه مرض لري. که اوس ته اودس کوې نو د اوبو استعمال تا لپاره مضر تمامېږي، نو فقها ویلي دي چې په دې صورت کې دا تیمم وکړي، اودس دې نه کوي. شپږم، کله چې اوبه کمې وي او د سکلو د اوبو د کمیدو سبب کیږي، نو دلته ته تیمم وکړه. په سفر کې روانې دومره اوبه دي چې هغه تا خپل سکلو لپاره راخیستې دي، نو که ته په دې اوبو باندې اودس وکړې نو د ستا د سکاکو اوبه کمیږي، نو فقها وایي چې ته اودس مه کوه، دلته هم تیمم وکړه. اووم، د جنازې مانځه په وخت کې، همدارنګه د اختر د لمانځه په وخت کې، ځکه دا دواړه قضایي نه لري. د اختر لمونځ ولاړ دی، که تو ته اودس کوې نو تا نه د اختر لمونځ فوتیږي، نو تیمم وکړه. همدارنګه د جنازې د مانځه د قضا کیدلو ویره ده په تا باندې، نو کولی شي چې په دې صورت کې تیمم وکړې، اودس ته ضرورت نشته، او د خپل هغه جنازې مونځ او همدارنګه د اختر لمونځ وکړې. ځکه د جنازې مونځ او د اختر مونځ دا دواړه قضایي نه لري، خلف نه لري. خو که وختي مونځ تا نه قضا کېده اوبه نه وي، تر څو چې اودس کوې تا نه قضا کېږي د ماسپښین مونځ، تا لپاره تیمم جایز نه دی. پرې چې قضا شي، د قضایي نه وروسته بیا اودس وکړه او د دې مانځه قضایي راوړه. که چیرې اوبه کمې وي، یوې خبرې ته باید متوجه شو اورېدو. که چیرې اوبه کمې وي، اودس پرې پوره نه کېده، نو په دې صورت کې د اوداسه سنتونه پرېږدي. خوله دې مینځي، پوزه دې مینځي، مخ دې یو وار وینځي، لاسونه دې یو وار وینځي، مسح دې وکړي او پښې دې یو وار وینځي. نو په هغو اوبو باندې چې د اوداسه فرضونه پوره کیږي، په هغه صورت کې تا لپاره تیمم جایز نه دی، بلکې هغه د اوداسه فرضونه به پوره کوي او مونځ به کوي. دونه اوبه دي چې ټول هغه سنتونه د اوداسه چې مراد کوي هغه ته نه پوره کیږي. نو فرضو باندې اکتفا وکړه او اودس وکړه، مونځ وکړه، خوله مینځه، پوزه مینځه، مخ یو وار وینځه، لاسونه یو وار وینځه، مسح وکړه او پښې یو وار وینځه، او د خپل مونځ وکړه. په دې صورت کې چې دومره اوبه چې فرض پې ادا کیږي، نو تا ته تیمم کول جایز نه دي، بلکې هغه فرض به کوې، یعنی فرض د اوداسه به کوې او وروسته د هغه به ته مونځ کوې. که چیرې چا تیمم وکړه او مونځ وکړه او وروسته هغه ته اوبه پیدا شوې، نو د مانځه د بیا راګرځېدلو ضرورت دې لپاره نشته، هغه مونځ د دې صحیح دی. که چیرې لمونځ کوونکي ته دا یقین وي چې د مانځه په آخري وخت کې د اوبو د پیدا کیدلو امکان شته، یا څه وسیله پیدا کیږي، دا یقین وي ورته، نو مونځ دې پرې د آخري وخت کې د خپل مونځ ادا کړي. اوس د مانځه اول وخت دی، د اوبو بالکل د وجود د اوبو د پیدا کولو څه امکان نشته دی، خو تا سره دا یقین شته چې د مانځه په آخري وخت کې ماته اوبه پیدا کیږي، نو مونځ پرېږده، تیمم مه کوه. هغه آخري وخت کې ته بیا اودس وکړه چې اوبه تا ته پیدا شوې، او د هغه نه وروسته د خپل مونځ وکړه. په کومو شیانو باندې تیمم ماتیږي؟ په هر هغه شیانو باندې چې اودس ماتیږي، په هغه باندې تیمم هم ماتیږي. او همدارنګه چې کله د اوبو د استعمالولو باندې ته قادر شوې، په دې صورت کې بیا هم تیمم ماتیږي. تا تیمم وکړه، لا مونځ دې نه دی کړی، درستی تا لپاره اوبه پیدا شوې، نو تیمم دې مات دی. همدارنګه ته ناروغه وې، تیمم دې وکړه چې مونځ وکړې، خو روغ شوې، اوبه پیدا شوې، د اوبو په استعمال باندې قادر شوې، بیا هم ستا تیمم مات دی. دا و د تیمم مسائل. وروسته د دې نه اذان. اذان په لغت کې خبرولو او اعلانولو ته وایي، او د شریعت په اصطلاح کې هغه مشخصې او ځانګړې کلمې او الفاظ دي چې هغه شرعاً د پنځه وخته او د جمع لمانځه ته د خلکو د رابللو او خبرولو لپاره هغه ټاکلې شوي دي. هغه ځانګړې کلمې دي. د اذان په باره کې الله رب العزت فرمایي: یا ایها الذین آمنوا اذا نودی للصلاة من یوم الجمعة فاسعوا الى ذکر الله وذروا البیع ذلکم خیر لکم ان کنتم تعلمون. ای مؤمنانو، کله چې د جمعې لمانځه لپاره اذان وشي، نو تیزی وکړئ د الله تعالی ذکر او مونځ لپاره، او خرڅول او اخیستل پرېږدئ. دا ستاسو لپاره ډېره غوره ده که تاسو پوهیږئ د هغه بیې شرانه. تاسو دپاره د مانځه تک دا ډېره غوره خبره ده، او اذان طریقه خو به تاسو ته معلومه.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله صرف سهار منزكبة الصلاة خير من النوم دوارهم وي او د اذان سنت طریقه ده چې مؤذن د شهادت ګوتې د په غوږونو کې کیدي او په یو لوړ ځای کې ودرېږي او د اذان چې کومه طریقه موږ تاسو ته ذکر کړه دا د دې ډېر په لوړ اواز سره ولولي. دا د اذان طریقه ده. د اذان نه وروسته دعا، اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت محمد الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته انك لا تخلف الميعاد. اي خدایا چې ته پالونکی یې، رښتیا هم دا بلنه پوره او کافی ده، د بدلون او تغییر له ټولو نواقصو پاکه ده، او رښتیا هم لمونځ هغه عبادت دی چې تر قیامته د نسخې او تغییر وړ نه دی. سوال کوم چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته هغه ځای ورکړي چې په جنت کې د خپلو خاصو بندگانو لپاره تیار کړی دی، او هغه بهتری او نیکی ور په برخه کړي چې خپلو خاصو بندگانو ته ورکوي، او هغه ستایل شوی ځای ته واستوه چې تا یې وعده کړې ده، رښتیا چې ته له خپلې وعدې نه نه په شا کیږي. دا د اذان دعا ده. د اذان پسې وروسته اقامت، د لمونځ شروع کېدو نه مخکې د اذان د الفاظو دوباره تکرارولو ته اقامت وایي. او د اقامت معنا دا ده چې اوس لمونځ شروع کېدونکی دی. او د اذان او اقامت په منځ کې صرف فرق دومره دی چې په اقامت کې به د حی علی الفلاح نه وروسته قد قامت الصلاه دوه وارې وایي. یعنی مطلب دا دی چې مونځ ودرېدونکی دی او مونځ ودرېدونکی دی. اذان باید بالغ سړی وکړي او اورېدونکی باید د مؤذن د اذان جواب ورکړي. او چې کله اذان وشي او انسان په جومات کې وي، بغیر د کوم شرعي عذر نه د هغه د مسجد او جومات څخه نه وځي، ځکه دغه سړی ته په حدیث شریف کې منافق ویل شوي دي چې د جومات نه بغیر د عذر نه وځي. نو په دې هیله قدرمنو اوریدونکو، خویندو او ورونو، چې تاسو تیمم د تیمم طریقه او همدارنګه اذان او اقامت په صحیح توګه باندې یاد کړی وي، اوس به راشو د منځ بیان ته. دا وروسته دی ویلم اساسی قانون قرآن را لیگل ای رب منان پا نبی آخر زمان نازل شویل اسمان اساسی قانون قرآن را لیگل ای رب منان پا نبی آخر زمان نازل شویل اسمان نوی دور او بدلون یو دمینی اوقتون پیلامه دا خوب جوندون چه نازل شد قانون نوی دور او بدلون یو دمینی اوقتون پیلامه دا خوب جوندون چه نازل شد قانون زمونگلار خود دورانما ترش پو تسبین سبا دا اللہ پلوینا ماجیز دا مصطفی ماجیز دا مصطفی ماجیز دا مصطفی ماجیز دا مصطفی ماجیز دا مصطفی. قدر منو اوریدونکو، بیا هم زمونگ سلامونه او نیکی هیلی اومنی. د اسلام په مقدس دین کې د لمانځه عظمت او د لمانځه اهمیت، د الله رب العزت په پاک ذات او صفات، د هغه په بشمار احساناتو او کمالاتو، د هغه په یووالی او پاکوالی باندې ایمان راوړل، او د الله منلو فطری او قدرتی ده تقاضا ده چې بنده د هغه په دربار کې د خپل عاجزی او محتاجی او د هغه د لویوالی اقرار او اظهار وکړي، او د هغه په یادولو باندې خپل زړه او روح خوشاله کړي. په دې کې هیڅ شک نشته چې مونږ دغې خبرې پوره کولو او د دې مقصد حاصلولو دپاره یوه لویه ذریعه ده. د ټولو پیغمبرانو علیهم الصلاة والسلام په تعلیم کې او په آسمانی شریعت کې د ایمان نه پس لومبنی حکم د مونځ حکم راغلی دی.
شاه ولی الله رحمه الله په خپل کتاب حجة الله بالغه کې لیکي، و اصل الصلاة ثلاثة اشیاء: ان يخضع القلب عند ملاحظة جلال الله وعظمته، ويعبر اللسان عن تلك العزمة وذلك الخضوع بأفصح عبارة، وأن يؤدب الجوارح حسب ذلك الخضوع. د دې عبارت حاصل دا دی چې د مونځ بنیاد دا دی چې بنده په یو وخت کې د خپل زړه، ژبې او ټولو اندامونو نه د الله تعالی د لویوالي او د جلال اظهار او اعلان وکړي، او د خپل عاجزي او بندگی اعتراف او اقرار وکړي. دا د مانځه حقیقت دی. په دې موضوع باندې علامه سید سلیمان ندوی رحمه الله اغلی کړی دی چې مونځ څه شیز دی؟ د مخلوق د خپل زړه، ژبې او لاسونو خپونه د خپل خالق د بندگی اظهار کول دي. دا مونځ دی چې مخلوق د خپل زړه نه، د خپل ژبې نه، د خپل لاسونو نه، د خپل پښو نه، د خپل د خالق ته د خپل د بندگی اظهار کوي. دې ته مونځ وایي. او د دې رحمان او رحیم یادول، او د هغه د بې حده احساناتو شکریه ادا کول، او د ازل نه د ثنا او د تعریف، او د هغه د یووالي او لوی اقرار کول، دا خپل محبوب روح ته خطاب دی. دا د خپل آقا په حضور کې د بدن بندگی ده. دا زموږ د زړه د فطرت ترانه ده. دا د خالق او مخلوق په منځ کې د تعلق او د نزدیکیت ذریعه ده. دا د بیقرار روح سکون او آرام دی، او د غمزن زړه شفا ده، او د نا امید زړه امید دی. دا د فطرت آواز دی. دا د حساس او اثر اخستونکی طبیعت د ننه آواز دی، او دا د زندگی خلاصه ده. دی ته مونځ ویل کیږي. د مانځه فرضیت د الله رب العزت ارشاد دی چې واقیم الصلاه، مونځ قایم کړئ. د اقامت صلات مطلب دا دی چې مونځ همیشه په پابندی سره د هغې د ارکانو، شرایطو او سنتو او مستحبو خیال ساتلو سره ادا کړئ. د دې مطلب دا دی. او مونځ د ټولو پیغمبرانو علیهم الصلاة والسلام د شریعتونو بنیادی رکن دی. د ټولو پیغمبرانو صلی الله علیهم وسلم د قرآن کریم د تعلیم مطابق پیغمبرانو علیهم الصلاة والسلام همیشه په خپله د مونځ اهتمام کولو، او خپل امت ته به د مانځه تاکید کولو. حضرت ابراهیم علیه السلام خپل خوږ زوی اسماعیل علیه السلام د مکې مکرمې په ورانه او شاړه ځمکه کې آباد که، او هغه مطلب هغه ته وښیې چې ربنا لیقیم الصلاة، ای زما پروردګار، دا د دې دپاره چې دوی مونځ قائم کړي. حضرت ابراهیم علیه السلام خپل دپاره او خپل نسل او اولاد دپاره دعا کوي. فرمایي: رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي، ای زما پروردگاره ما او زما اولاد منګزاره جوړ کړي. د حضرت اسماعیل علیه السلام په باره کې د قرآن مجید گواهی ده چې الله فرمایي: وکان یأمر اهله بالصلاة، او هغه اسماعیل چې خپل اهل او عیال ته د مونځ کولو حکم ورکوه. د حضرت شعیب علیه السلام د مونځ ذکر په سورة هود کې دی چې الله فرمایي: الصلاتک تأمرک. د شعیب علیه السلام قوم شعیب ته ویلي چې دا نیکې خبرې ځکه ته مونږ ته کوي چې آیا ستا مونځ تا ته دا حکم درکوي. د حضرت لوط، حضرت اسحاق او حضرت یعقوب علیهم السلام په باره کې د قرآن مجید بیان دی: و اوحینا الیهم فعل الخیرات و اقام الصلاة، الله وایي چې موږ دوی ته د نیک کار کولو او د مونځ قایمولو دپاره وحی وکړه. حضرت لقمان خپل زوی ته نصیحت کوي: یا بنی اقیم الصلاة، ای زما زوی مونځ کوه. حضرت موسی علیه السلام ته د الله حکم کیږي چې واقیم الصلاة للذکر، او زما یاد کولو دپاره مونځ قایم کړه. حضرت موسی او حضرت هارون علیهم السلام ته الله تعالی فرمایي: واقیم الصلاة، او تاسو دواړه مونځ قایم کړئ. بني اسرائیل سره د الله تبارک تعالی وعده وه: انی معکم لئن اقمتم الصلاة، که چیرې تاسو مونځ قایم کړه نو زه به تاسو سره یم. د حضرت زکریا علیه السلام په باره کې د قرآن حکیم ارشاد دی: وهو قائم یصلی فی المحراب، زکریا علیه السلام به په محراب کې ولاړ و او د الله لپاره به مونځ کولو. حضرت عیسی علیه السلام فرمایي: و اوصانی بالصلاة، الله تعالی ما ته د مانځه تاکید سره حکم فرمایلی چې ته مونځ کوه. نو مونځ د ټولو انبیا علیهم السلام د شریعتونو بنیادی رکن دی.
دا نه چې مونځ یوازې په موږ او تاسو باندې فرض شوی په بل چا باندې نه. او مانځه ته په عربي کې صلات وایي. د صلات معنا دعا ده. قرآن کریم فرمایي وصلی علیهم ان صلاتک سکن لهم، دوی دپاره دعا کوئ، ستاسو دعا د دوی دپاره د اطمینان سبب دی. او مانځه ته ځکه دعا ویل شي چې انسان الله پاک ته خپله عاجزي، فقیري، بیچارګي او بېوزلي څرګندوي، او د بندګۍ د قائم پاتې کیدلو لپاره انسان د الله پاک څخه دعا غواړي چې په نیکه او اسلامي لاره دا انسان الله برابر کړي. نو په اسلام کې هر فرض حکم ضروري وي، خو لمونځ په ټولو فرایضو کې د خاص اهمیت وړ دی، ځکه که انسان په هر حال کې وي، هغه به خامخا لمونځ کوي، که غریب وي، که مالدار وي، که یتیم وي، که اسیر وي، که پاچا وي او که گداغ وي، که روغ وي، که رنځور وي، که د جنگ په حال کې وي او که د امن په حال کې وي، تر څو چې د بنده هوش او حواس په ځای وي، تر مرګه به هغه مونځ کوي او د مانځه معاف کېدل نشته، او د قیامت په ورځ به د ټولو نه مخکې د انسان څخه د مانځه پوښتنه کېږي. ګورئ، که چیرې انسان ناروغه وي او په ولاړه لمونځ نشي کولی، هغه ته په اسلام کې په ناسته د لمونځ کولو اجازت شته، او که په ناسته رکوع او سجده نشي کولی، په اشاره ورته اجازه شته، او که په ناسته قدرت نه لري نو په ډډه یا په ملاسته په اشاره ورته اجازت شته. په دې باید پوه شو چې لمونځ ډیر اهم او ضروري رکن دی، او په هیڅ صورت کې د دې معاف کیدل نشته. او لمونځ د ټولو پیغمبرانو علیهم الصلاة والسلام د شریعتونو بنیادی او اصلي رکن دی. رسول الله صلی الله علیه و سلم دو کالو ماشون ته هم د مونځ کولو حکم کړی دی، او بیا یې فرمایلی دی چې کله ماشون د لسو کالو شي او مونځ نه کوي نو په وهلو پرې مونځ وکړئ. خو نن مشران په کورونو کې پراته دي، د الله ویره ورسره نشته چې هغوی مونځ وکړي. په قرآن کریم کې څو ځایه د لمانځه په کولو تاکید راغلی، او په مونځ کې سستی کوونکو ته په قرآن کریم کې سخت وعید ذکر شوی، هغه د منافق خاصیت ښودلی رسول الله صلی الله علیه و سلم. رسول الله صلی الله علیه و سلم خپل قول او عمل دواړو سره د دې اهمیت او عظمت ښودلی دی. حضرت ابي سفيان فرمای سمعت جابرا يقول سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول ان بين الرجل وبين الشرك والكفر ترك الصلاه. لا ابو سفيان روایت دی چې هغه ما د حضرت جابر نه اوریدلی دی چې هغه به ویل چې د رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمایلی دی چې د مسلمان او کافر او مشرک په منځ کې توپیر د لمانځه په پریښودلو ده. نو چا چې مونځ پریښود ګویا چې هغه د کفر حد ته ورسېده. د اسلام د مقدس دین بنیادی او اهم رکن دی. الله دې موږ ته توفیق راکړي چې په سمه طریقه سره موږ او تاسو لکه څنګه چې دین راښودلی په هغه طریقه باندې مونځ ادا کړو. انشاءالله په نورو خپرونو کې به په دې باندې وغږېږو. دا وه زموږ نننۍ خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې کړه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په پاک رب سپارم. پاتې ژوند او پاتې ورځې نیکمرغه. الله مو مل شي. خایست خکل رهبر محمد نبی سرور تکلیف نای گالل مبارک پخپل بشر. خایست خکل رهبر محمد نبی سرور تکلیف نای گالل مبارک پخپل بشر. با احد کی دندان دوڑ اغبر شو شهیدان همی خکلی اصحابان. خایست لکا گلان زملار خود اور نما ترش پو تسبین سبا دا اللہ پلوینا معجزہ دا مصطفی. زملار خود اور نما ترش پو تسبین سبا دا اللہ پلوینا معجزہ دا مصطفی. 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 راشی و گورو خپل حال چی شروع مدی زوال یو اختفا چا جنجال نکوی شوکی لو قال. راشی و گورو خپل حال چی شروع مدی زوال یو اختفا چا جنجال نکوی شوکی لو قال. مملار خود اور نما ترش پو تسبین سبا دا اللہ خپل وینا معجزہ دا مصطفی. معجزہ دا مصطفی. معجزہ دا مصطفی. معجزہ دا مصطفی. معجزہ دا مصطفی.
اوس د عصر کافران دی را ټول په یو میدان سپکاوی کړي د قرآن لاس تر زنی مومنان اوس د عصر کافران دی را ټول په یو میدان سپکاوی کړي د قرآن لاس تر زنی مومنان رازی وکړو دا همت کړو راویخ مسلم امت کړو په خپلو کې پیدا مومنانو یو عادت مونږ لارښود او رهنما تورو شپو ته سپین سبا د الله خپله وینا معجزه دا مصطفی مونږ لارښود او رهنما تورو شپو ته سپین سبا